دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پاک بیانوں میں شروع کرو او دا غزوِ بدر چکم مشہور غزا رنبے دا نبی علیہ السلام شوید دا آغی بیان میں کرو دا بدر پا غزا کی کافر و تیوریر مضبوط شکست میں لو شو ما در طویلیو چی او یا غٹ غٹ سردارانی پکی مردار شو نو دا مکی کافر پشمیر کی زیادو دا مسلمان نا او طول مسلحو او بیم دمر خطرناک شکستو منتو نو دیر زیاد پاگی خفو پریشانو دغه زمانه کې د مکې چې کوم سردار و ابو سفیان نوم وروستو مسلمان شوی دی ډېر زیات پریشان و هغه د بدر نه پس قسم وخوړو چونکه خو تجارتي قافلې سالار و جنګ کې شریک شوی نو هغه قسم وخوړو وی تر څو چې ما د مسلمانانو نه دا بدل نه اخیستی اغی پوری بازر نوی جامع ناچو غسل بنکو بی بی تا بنیز دیکھے گم نا او بل دو چی زنانو با دی سلو تا دی کافرانو سردارانو خاوندانو تا پی غورو ناچو بے خوندو تاسو زر کسان بے مسلمانان درے سوا دیار لس اغی سر وصلنو و تاسو طول مسلح وے او بیم دنو یونی ولو یادر کی مردار کل رو تختے دے دا فی غورون بے ورکو تاسو بنگلی باچو لیو کر تاسو غسلی نئے خزو با هر خاون لپی غور ورکو تسنگ دوڑے خورے تسنگ او بس کے تال شرم نرازی شرمے گی نا حیاء ندرزی تو که لویلوی سرداران او یا قسم مردار شویم او چه کم ده دی نپس ابو جهل نپس سردار شو آغا ابو سفیان ده آغا قسم کرده ده چه زبا تراغ پور جامع نوی ناچوم لام بمبنا سر که با گومن زم نوا ترسو چه ما بدل نیخشت نوی میتنگی او کس پل میس که بل دادی چی مسلمان سر جنگو چونو دا دوی طول پروگرام خو دا شام پا تجارت و مکہ کی خو نا غلق کی گی او نا پا کی فصل کی گی دا شام لار خو دا مدینه شریفی سر پا نزده تیری گی دا غر تجارت لارم بے بند شوا بلی اولار دا تجارت و پا عراق باند شام تفوا دیر خطرناک و دیر دوا نو دا لارم پا دوی بند شو تجارتی دا خزو پی غورونم دی لوی کافرم تی سردارانم لشو نو میٹنگیو کو میٹنگ کے تجویزون راتل چی دو خبری دی یا خو بزو دا خپل بدل باخلو یا بزان ختمو او یا با مسلمانانو سر جوڑا کون ذکر زمان دا تجارت لار زمان گوز بند دا دا موجودہ غلب سورہ دے پس ختم شی سبا کون یا با جوڑا کون پا جوڑا کی زمان بیزتی را خو خپل بیزتی با برداش کون او یا با خپل بدل و انتقام لو جنگ بکون نو عرب خوی غیرت جانوی نجوڑا کون نکو دی که خو زمان بیزتی دا چه او یار علم رم کلل او یه را نبوام بوم تل او داغی پیسی را نواقشتی و بیابم جوڑا کهو ای بس دادوی با خبر بکو چه جنگ کهو جنگ خو پا پیسو کیگی او دا مسلمانانو پا کلی ورد لل دی نو بار میدان که جنگ سانی و دا چا پا کلی که وردی نو جنگ رانی اغیل دا وسلی ضرورت تی و دا کسانو ضرورت تی نو دا بدر چه کما قافله و دا تجارت چه دا کمی دا وجه نتاسو تماویلو جنگ شوه و داغی قافله چه سمر گتا و ویدان تقسیمه و دا گتا و من پا جنگو لگو پا دی بدان لجنگی سامان وان پا دی فیصله و شو
او پگیر چا پیر قبائلی علاقو باندی اگر دیدل او جرل بے مرسیی بے وے زان لے مرگری را گنڈول چی منتا خلق من سرم رستو کی تو چا چی دوستو وی رولا ما سر بزے دا چا با پلارو دا چا با داغ دوست پاو دا چا با رشتدارو دا دریو زرو لخ کر دی پا مکہ کی تیار کو او زان سر خزم روان اکلے زنانم زنانے دی دا پارا روان اکلے چیو خود زنانو دا وجه با من جنگ خطیس کو ولی که من تختنو مسلمانان برا نخزی بوزی لون برا نبوزی نو دا دی خزو لونو دا وجه نبا منگا لپا غیرت کی رازو نو من با مضبوط جنگ کو او بل دا خزو تے خزو با تا مرسیه و سندره وی او دا بدر دا غمانو مرسیه بے وی نو دی برا که جوش پیدا کئی دا فیصلہ اکرل حضرت عباس رضی اللہ عنہ دا وقت پا مکہ کیو پت مسلمانو خکارے غگ نکو اگو یو خطو لگو نبی علیہ السلام لے رو لے گئے یو قاسد لے خطور کو وی جو سمرت تیز لے شے ندا با مدینی منوری تزے او زمار وارت حضور پاک تا بدا خطور کے خط نبی علیہ السلام تا رو رسے خط کی وطا حضرت عباس رضی اللہ عنہ طول تفصیل لکلیو چی سیب دیر مضبوط تیاری اکڑے رے تقریبا درے زرہ کسان دی طول مسلح دی او پریدی نا بس زانو نا وجنی یا بتاسو وجنی لکا زان سرے لونا و خزم روانی کڑی دی در عطبہ لوروا او داغینم ہنداو رتبہ دا مکی پا سردارانو کلوی سردارو بدر کی مردارو روری مردار شوی و شیبا دا رتبہ زوی مردار شوی و ولید نو دا ہندہ دا رتبہ لور دا پلار تر رور دیملو دام دیرا پیش پیشوا بادر خدموا او دا موجودا چکم دا مکی سردارو حضرت ابو سفیان دا آغا خبی بیوا اغیب زمم زم خلیلان سر روان اکر پا دیر لوی جوش کے روان دی حضور پاک مبارک تا چی خطر رو رسید اغبا مسجد نبوی کے دخپل و مرگرو میں ٹھیک رو ایسو کم چی نوجوانان لکانو باز بدر کی نو شرک او دا بدر دا غزا پا قرآن شریف کی کم فضیلتو نرالل او بیا دا بدر دا شہداؤ چی کم فضیلتو لقوران شریف کرا لن لا تحسبن الذین قتلو فی سبیل اللہ اموات دا خدای لارکے چی کم خلق ملدی دیتا ملمو آئے مل احیاؤن عند ربهم یرزقون دا جمدی دی خدای سر دی روزی والا خدای والا دا سی نور ناشنا ناشنا دا بدر دا شیدان و دا غازیان و متعلق پا قرآن شریف کے آیتون نازل شو نو چھے کم نوجوانانو اگوی جوش کیو اگوی ویسے باروزو وقت میدان تولوزو جنگ کو کمو گٹا اکلا بیاز من فتح مومن تا بیاز من گٹا را او کم من ملشو نو بیاز من گٹا دا شادت تی دا مسلمان پا دوالو کی خیر بازی کسانو ریداو چھے نسے نوزو اگوی دیر گرن دی او طول مسلح دی او من با پا دیخ پل کلی مدینه منوره که پاتیشو نوزو بارتا که دوی براشی بار با مسموده دیرهی دیرهی اخیر با تنچی واپس بزی او که پا کلی حمله اکلا نو من با دروازی زن سر پس بندی کو او پا کوتو با وطو خیجو پا غشو بیم اولو پا کانو بیم اولو دلتا بے زمون خذ پکانو اولی زمون بچی بے پکانو اولی پخ پلا بہت تختی پلارو کسو کے بخوارا وارو ترکے میں پوری بدوی یوزے بھئی مون بہت سر پتورو جنگو کو خذ بے پکانو اولی تختی با دے مشورہ کی عبداللہ ابن عبی چکم دا منافقانو لوئی سردار دے اپا کے موجود دے دیکھو منافق ظاہر کی ذان مسلمان خکار اکڑے وہ منافق دین پا مشورہ کی موجود دے ہم وہی چی سیب
زمون یو زوړه دته چې په مون مدینه چا مملک کړی دا او مون بار اوتی نو مون ماته مونته دا او که په کلی شو کراغلی دی نو مون ګټه کړی دا نو نوزو څوک وی اوزو څوک وی نوزو مدینه منوره کې دا میټینګ د مسجد نبوي کې حضور پاک مبارک پاسه در وغږې ونو کور ته ننوت چې ننوت صحابه وی مون غلطي وکړه پکار دا و چې مون نبی علیه السلام ته خپله خبره سپارلې وه چې صاحب ستا چې څه خوښه یې رسېکوه نو مونږ خپل منځ کې څوک وی زه څوک وی نه ده او نبی علیه السلام مړو پرېنښود چې هغه خپله رای ښکاره کړي دیکې حضور پاک زغری اچولې وي دعا او راووته وی صاحب مونږ معافي غواړو مونږ تا لاړو اختیار د مشورې در نه کړ خپلې فیصلې مو وکړې خپلې رای مو ښکاره کړې صاحب چې ستا څنګه خوښه یې هغه وکړه که وی چې وځو نو ځو او که وی چې نه پاتې کېږو دلته نو هم پاتې کېږو نبی علیه السلام وفرمایل وی پیغمبر چې کله زغره واچوي هله به یې کوزئ چې جنګ وشي موږ زغره اچولې او د الله نوم به والو د الله نه به امداد وغواړو ان شاء الله الله به موږ له مرسته کوي مدد به کوي څنګه چې په بدر کې موږ بې سرو سامانو هیڅ نو رب العالمین زموږ مدد کړی دی دی کې به م الله زموږ مدد کوي ځای چې ځو د زرو کسانو صحابه او لخکر د مدینه منورې نه راووت کافر درې زره دي مسلمانان زر دي د مدینه منورې نه چې راووتل یو ځای دی اوس په هغې یو جومات جوړ شوی دی مسجد مستراح ورته وایي حضور پاک هلته لږه دمه وکړه او د خپل لښکر معاینه وکړه او اعلان یې وکړ وی چې کوم انسان د پنځلسو کالو نه عمر کمی هدې واپس شي که بالغ دی او که نابالغه دی خو پنځلس کلن به ما سره په جهاد کې شرکت کوي او چې د پنځلسو کالو نه عمر کمی هدې واپس تار شي نو چې چا عمر دیارلسو څوارلسو هغه یې واپس کړه یو صحابي دی حضرت رافع ابن خدیج رضی الله عنه کله چې حضور پاک داسې په لښکر نظر اچو نو دی په خپو په دې نوکو ودرېد او ځان یې داسې اوچت کړ چې ما ونه باسي او جنګ کې مې پرېږدي په دې نوکو چې ځان یې اوچت کړ نو پیغمبر علیه السلام پې تیر شو او دی خو ځان یې لوړ ښکاره کړی و نو ویې نه ویسته نو حضرت یو بل صحابي دی حضرت سموره ابن جندب رضی الله عنه هغه د سخت نه میدان ته راووته وی دا الله رسوله وی دلې واپس کړم او رافع دې پرېښود ما هم ځان سره بوزه نبی علیه السلام هم حیران شو وی صاحب زه پې تکړه یم ګنې ماله دې په پرزونو راشي که زه یې راوپرزولم بیا دې دې ځي زه به نه ځم او که ما راوپرزوم نو چې دې بوزئ بیا ما ولې نه بوزئ نو حضور پاک د خوش طبیعتۍ د وجې نه دواړو ته ویره میدان ته شئ په پرزونو ورشئ چې دواړه سره په پرزونو شو نو دا سموره ابن جندب لږې شو هغه رافع یې راوپرزو وی وګوره صاحب راومې پرزوم چې دلې دې اجازت ورکړم هله به م اجازت راکړې وی غزه ته م پکې راځم دومره شوق و په هلکانو کښې څوارلس کلن هلکانو کښې دومره شوق و او دومره د هغې په زړه کښې هغه جذبه وه دومره د هغې په زړه کښې هغه مینه وه هغه محبت و او د حضور پاک سره مینه وه حضور پاک لال د احد غر د مدینې منورې سره نن سبا د مدینې په حدودو کښې داخل دی هغه زمانه کښې د مدینې شریفې نه څه درې څلور کیلومیټره بار اوس خو بالکل مخامخ دی اوږد غټ غر دی مشرقي او مغربي جانب کې تقریبا سلور میله اوږد دی په دې شمالي جنوبي کښې هم غټ دی خو په مشرقي مغربي جانب کې چار کیلومیټر اوږد غر دی کافران راغلي وو د دې غر په خوا کښې پراته وو دان له خیمې ښخې کړې وې او چې کوم اعلا د اوبو ځای نه وو هغه هغوی نیولي مخکې نه راغلي
نبی علیہ السلام چې څنګه احد ته ورسېد نو احد غر ته نو نبی علیہ السلام مبارک د خپل لخکر ترتیب برابر بادشاہ د مسلمانانو یا جرنیل دی به خپل لخکر برابری او اغیل به هدایت ورکی هغه محل وقوع داسې وه چې یو طرف ته د احد لوی غر دی جد غټ غر دی په هغې د بل طرف د راختواړو څه امکان نشته لوی غر دی بل طرف ته یو رکوټې غوندې غونډی ده دا هغه غونډی په خوا کې یو خوړ دی اوس هم خوړ شته پل پې تېر شوی دی بارانی اوبه پکې ځي هغه زمانه کې هم پکې بارانی اوبه تلې اوس هم پکې بارانی اوبه ځي خو هغه وخت کې ډېر جور و اوس هغه مره جور نه دی ځکه دا شګو مګو سره د بارانونو د سیلابونو سره ډک شوی دی هغه زمانه کې ډېر جور نو نبی علیه السلام او کافران خو مخامخ یو میدان کې دیر و نو حضور پاک ویرېده چې اسنه زه د کافرو سره په جنگ شم او دا کافر په دې خوړ کې چتا پټ راشي او د شانه په مونږ حمله ونکړي نو پنځوس کسان د غشو ویشتونکو والا تیرانداز مقرر کړل مشر ولا عبدالله ابن جبیر رضی الله عنه کو او هغې یې په هغه وړه غونډۍ باندې کینول دې دپاره چې ستاسو د دې غونډۍ په دې ویښ کې چې دا کم خوړ دی تاسو به مهرباني کوئ د دې خوړ څوکۍ به کوئ چې اسنه په دې خوړ کې پټ چېته کافر راشي د شانه په مونږ حمله ونه کړي نو تاسو او د کافرو سکیم هم داو هغې داسې ځای نیولی و چې مسلمانان په داسې علاقه مونږ سره په جنگ شي نو مونږ به یو رساله تیاره کړې وه د اسونو لښکر او خالد ابن ولید هغه زمانه کې لا کافر و هغه یې ورله مشر کړی و ورته یې وایي چې ته به دا مهرباني کوې چې په دې خوړ کې به په اسونو باندې خپل لښکر بوځې مسلمان به مونږ سره په جنگ وي نو شانه به راوخېږي نو په مسلمانانو به حمله وکړي نبی علیہ السلام په هغه غونډۍ پنځوس کسان غشو ویشتونکو والا مقرر کړل عبدالله ابن جبیر والا مشر کو وایي ته به د دې دفاع کوې چې په دې خوړ کې تا نه څوک را نشي او مونږ جنګېږو مخ په مخ خو د شانه څوک حمله ونه کړي ډېر ښه جنگ شروع شو هلته کافرانو ښځو خپلو خاوندانو ته او خپلو وروڼو ته او خپلو پلارانو ته مرسیې وې او چې کوم مړې په بدر کې شوي و هغه یې ورته را یاد کړل او جلاګانې وکړې ښه وجړل او ښه ګډې شوې ورته شرابونه یې مسکل او ډېر جوش کې دي قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي الم تر الی الذین خرجوا من دیارهم وهم الوف دا کوم ځای کې راځي بطرا ورئاء الناس خلق دا هغه خلق کافران چې جوش سره او په کبر راوتي دي ته نه ګورې دوی ته شرابونه خوس کل او خذ وته ګډې شوې جوش یې پکې پیدا کړ او سار وخت جنگ شروع شو رومبې چې کله جنگ شروع شو الله د خپل وعدې مطابق مسلمانانو له فتح ورکړه خو چې نبی علیه السلام هغه پنځوس کسان مقررول هغې کې چې کمې مشر و عبدالله ابن جبیر نو هغه له هدایات ورکړل وته وی تاسو به له دې غونډۍ نه بالکل نه کوزېږئ تر څو چې ما درته نه ویلې نو تاسو به دلته ناست شئ او که تاسو مونږ ولیدو چې مونږ فتح ومونتا بیا به م نه کوزېږئ او که مونږ شکست ومونتا بیا به م نه کوزېږئ او که تاسو مونږ ولیدو چې زمونږ غوښې مارغان تختئ بیا به م نه کوزېږئ که مونږ ټول مړه شو غوښې مارغان تختئ بیا به م نه کوزېږئ په دې غونډۍ به ناست شئ دې نه به نه کوزېږئ دا هدایات یې ورکړل جنگ شروع شو جنگ چې کله شروع شو نو لومبه جنگ کې به مبارزه کې د هغې انفرادي جګړې به وي په هغې کې خدای پاک مسلمانانو له بری ورکړي دویش کافران پکې خدای مردار کړل دوش ډېر شی دی
چې دویش کافران مردار شو نو بس کافر اخ پی اخ وی دیو پا تختیدو شو نو چه سالی درون دی نو منده نشی والی نو چه چا سر بطور وابیم گردو لو منده بی والا که چا سر نیزه وابیم گردو لو منده بی والا بس مسلمانان خو پی شو چه کافر خو او تختیدل سو غر تختیدل سو اخوا تختیدل نو مسلمانان لگیا شو غنیمتو لی را گوندو اگه توری غنیزه دلونه چه کم مال پاته شو امال را گونده یو صحابی فرمایی بخاری شریف کی حدیث ته ویده کافران و خذ ما پا خپل اولی ده چه خذ و منده والی او پا غر که خطه او ویده خذ و پا ده نلو که چه کم داغی پا زیبونو پینزیب چه چه وی امیم لیدل منده وی خذه لگی آدی تختی او مسلمانان غنیمتو نگونده بلکه مسلمانانو تور خپل که خواه که جنگ چه ختم شی بیا پا وصله سوک سکی مسلمانانو تخکاره چو چه کافر تو لالو تخته دل خزیمو تخته دل او غنیمت ته نو توری زی پا زی بانده او دروله او نیزه اخپل که خواه ده اصول اخپل چا سر چی وغی او درول او لگیا دی مسلمانان اگر ده کافرانو غنیمت مال را گونده دیکیم فیده چه ده توری را گونده کو اصلا بیا جنگ شروع چنو چه مال خودمون پا قبضه کی گل پا غنده چه کم پنزوس کسان مقرر اغیر اخپل مشر تاوی عبدالله ابن جبیر تا پی کودی غنیمت با منگم را خواهون کن امشر ورطوی ولی تاسو تا ده حضور پاک خبره نده یادا چه نبا کودی گه اغیر وی بلکل ویلی دی خواهو ده جنگ که کنه جنگ خوز ختم شو بعد دل تا سر اختلاف ده دوارو جور شو دیو تاوی نه جنگ او غیر جنگ خبر نشتا خود چه ترسو ما تا نبی علیہ السلام نیوی لیز خونکو دیگم اگه نورو وطوی چه دا خبر خو حضور پاک کلی دا بالکل کلی دا خواه خود دا جنگ دوران که بمونکو دیگوز خود جنگ ختم شد تر قیامت پوری خو پا دی گونده نیو ناستا چه با مون با میشه ناسو آگه دی صحابه لگیا دی غلیمتو نگونده خلی را کافرانو تختی دی سلی لاره لو تخته ده نو جنگ ختم شو نو چی جنگ ختم شو مونگا گنده سکو مونگ بام سب ما غنیمت را گنده کنا دا مشر و تاوی چه که تاسو کزیگه کشه ما تا خود چه ترسو نبی علیہ السلام نویلی زر نکزیگه دیکی دا اگوی سر اخپل منس که لگ تو تو میم اختلاف را سلویخ کس ترا کشو لس پاتی شو خالد ابن ولید دلار زین اندازه وارشتا چه گنده خو خالده دا دی نمخ که دو دری اٹے که پا دی خوال کی کری دی که پا دی خوال کی براشم نشانو پا مسلمان عملو کم خودی خود پنزوس کسو غشی و سرو دی با تنبول او با تختی دل بیا بی اٹے که دی با پخشو بیا ویشتل بیا با تختی دل اگر چیو قتل چی گونده خود تقریبا خالی دا راش موقع دا نو اگر فورا خپل دا اسونو فوج را جمع که او پا خوال کی کشو او را عملشو چو سنگ رو رسیدل دی گونده لا دی پی پغشو بیا گزارو نو پلد و از دی وقت که خودی لس پاتی دی سلویختی کو شوی دی نو غشی کم و اپی گرنو نو خونده نکو نو دی غریبانان ور پسی دی گونده نکوشو دی دا خوب پتا وا چه که دا اصون و لخکر پا مسلمان ورغی مسلمانان خو لگیا دی بیغم دی تور خودی دی غشی خودی دی نیزه خودی دی سامان را گونده خدا طول با دلول کی نو دا خواران ورطا کشو پا خوال که او تورو سر و تاو دره دل چه دا خالد ابن ولید دا سونو لخکر منه کی اپی گرنو او پس دا سونو نرا کشو جنگو شو دا لس صحابه خوی پا خوال که شیدان کن لس والا خو لالد شیدان شو چه دا لس والا شیدان شو نو میدان و تا خالیو دا شان را لل او پا سونو سواره دا پا جنگ که تا دی پیاده فوج پا نسبت دیر بیا تکلائی هسته وسر نیزر وسر توره دا دی خوب بزان بچ گئی تختی از غلول شی بل وجل شی مسلمانان لگیا دی اغیف و غریبانان وی چی زمون دا شانه پا غنده پنزوس کسانی زمون دفاع کیگی اغیف سخبر دی چی سلوی اختیقو شوی دی او لس سیدان شو اغیف و بیغم دی چی غنده بانی زمون مرگری زمون دفاع شتا دا شانه اسم نشتا
توري خولي دي وغنيمتو لغوندي دي وقت پیدا خالد ابن الوليد دا كافر دا اسونو دا فوج ورغي او شورو يه پيو صحابة چه گوري بس شهيدان كيگي يوم شهيد كيگي بلم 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 خدايا دا سوشو دمرا هي بد پا صحابة وراغي چه پا يو بلي غدارو نشورو کرد كافرانو پكي اوازونا شورو قل دا شيطانانو پكي چغي والي او داسي مشوكي عبدالله ابن قمياء يو كافرو راغي پا نبي عليه السلام باندي او پا حضور پاک باندي غزارو کو او دا تور داسي مضبوط غزاري پيو کو او نبي عليه السلام ليو پیغور مورکا پی خذها عني وانا ابن قمياء وي واخلا دا تورا دا غزار وي زدا قمياء زويما حضور پاک و تخيره وي اقمك اللہ خلال حلاك کا ونبی علیہ السلام پا دا مخ مبارک ہوا پا تورا بانده خو اغی دا اسپن توپے پا سروا او دا اسپن توپے کے دا کلی وي دا اسپن نو اغا کلی کرو بانده تورا لگی دلا او اغا کلی پا دا مخ مبارک کے ورنه نواتا دا مخامخ یو غاخ دی دو پس دا چه کم درم غاخ دی دانو دا سلورم غاخ دی دو پس خی طرف تا دا سلورم غاخ رباعی خی طرف تا برا دا نیم مات شو دکرا شو او کلی پا دی مخ مبارک که پیوست شو حضرت مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ دا دا حضور پاک پا شکل تقریبا برا برا ده ده بر دست بادری اکلا ده زر را مخ کشو او ده اغی عبدالله ابن قمیه ده تورا گزارون تیزان ور مخ که حضور پاک بچ که اخو شید شو او لگیت خمز بوتا و ابن قمیه هم پا دقا سوچ را گلیو که نبی علیه السلام بزر نن دمان ده ختمو بس مصعب ده پی مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ پی را مخ کشو زانه اغا تورو تا مخا مخ که دا تور اغا تول غزارو ناغا پخبل زان تیر کن او لگید دیر جاتو لگید نبی علیہ السلام صرف دا غیو غزارو لگید باقی بچ اس مصحب ابن عمر دا حضور پاک پا شکلو تقریبا شکل داغو دا حضور پاک لگید یو بل سرا او بل شیطان پکیو چغو والا چی نبی علیہ السلام او لگید و ختم شو شیطان دا چه غوالا التا مصعب ابن عمر پریوت ام دا حضور پاک پا شکلو او بیا چه صالح پزمکا پریو دینو اگر بخکاری مدا سے پورا شکل نخکاری بس دیکھے صحابو خپے خوئے دے او صحابو پک شیدانم شو سوک دا سے تختا سوک دا سے تختا سوک غر تا تختا چا خود دا اکلل چی توری بلکلو غردو لے او یہ چی نبی علیہ السلام شید شنو دا منگ دا جن بس پریده چی منگا مڑا شو چا پا یو طرف پا منڈا شو سو پا بل طرف پا منڈا شو او حضور پاک را دا وینے دیر تیزے سر روانے دیر تیزی وینے تی روانے تردی حدا پوری حضرت مالک ابن سنان رضی اللہ عنہ را گئی اگا غوینے پا جبا سٹلے ویچی رازمکی دا انرسے گی ویس کلے حضور پاک ورطا داونه به جداوی ندیو نسپلی اسکلا بدون که وینا دا عام و خلق و پلی تایی دا حضور پاک خو پلی تا نر پاک را او بیا نبی علیہ السلام و تاو فرمایل چه مالکا دا جنت زیر ورک جستا وجود تا زما وینا لالا او کم وجود که چه زما وینا شامل چه دا جهنم اور پی حرام حضور پاک سو صحابی تاوی چه موچت کا دمرا وینا دلالا دمرا کمزور شو چه دوچتی دو طاقت بیانو یو صحابی تاوی موچت کا دے غفتا نو حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ اگا ولو گور کردہ او اگا غرط بر اوچت کردی اوچتی دو کیسا مقصد اوچتی دو که دا مقصد نو چه دی خلکو نزان بچ کم نا نا غر تا خوچی و خطی خو پا غشی تا بانده او پا نیزه خلکو تا خام و خامخ شوی دو مقصده و یو مقصده دو که دا خلک با ماوی نیچه دی جم دیده راغون بشی دا چه خلکوی نبی سام شید شو نو ما با اوی نی دی براغون شی
او دیم دا جدا با دا خپل مرگری لیک سی کم چلا مرگری پا کم طرف لار مشر نا پکارم دی که جنگ که خپل مرگری ہوئی نی نو جسنگا اوچت شو او پا آگئی که کی ناستا و خلقو تا چغی کلی یا عباد اللہ ای دا خدا بندگان راجم شو نو صحابه اولی دا صحابه بیا راجم شو چرو رو صحابه راجم کیگی بیا جنگ شروع شو دیکھ ابو سفیان را دی ابو سفیان دا مکی دا کافر و سردار مخام حضور پاک تاو دره دا آغا وقت دا که صحابه منتشر شوی دی و لگا دا لپاتی را او دا کافر لا حجوم دی نو لر دین اواز و کافر قوم محمد صلی اللہ وی محمد پا کی جم دی دی نبی علیہ السلام صحابه و توی جواب مور کن جواب چاور نکن يروي دي خمر دي في القوم ابن ابي قحافة في بدي قوم كي ابو بكر جمدي رشتا حضور پاپ مور كوي جواب جواب كي ورنكو في دي مر دي في القوم عمر ابن حضرت عمر تنگ نشو اخو جذباتي دي اي ابو سفيان دا خود دشمنا دا چه تا دا چه نمونه واقشتل دا خدای تاله جمدی پریخی دی دا مله ندی دیکی ابو سفیان یو نارا بلند کلا اعلو هبل لگه من گوی فلان که زنده باد دا دا گوی یو نارا و دا زنده باد هبل دا گوی یو بوتو یو خدای یو باد بوت پا جنگ که بید آقا نمداد وقتا اعلو هبل مانا دا چه هبل زنده باد نبی علیہ السلام صحابہ تا فرمائی وی جواب ورکے وی سیف سوا تا بوایو وی تاسو اوایا چی اللہ اعلا و اجل وی اعلو ہو بل تاسو وی اللہ اعلا و اجل اذا من خلی ریر ریر صحابہ وی پوچھ جوش سرا اللہ اعلا و اجل ابو سفیان بیاوی لنا العزا ولا عزا لکم زمون عزا خدشتا عزا دا غوی بوتو استاسو دا خدای نشتا نبی علیہ السلام صحابه تو جواب ورکه وی سو وایو وی دووی چه اللہ مولانا ولا مولا لکم خدای زمون مولا دی زمون کارساز دی زمون امدادگر دی استاسو دا امدادگر نشتا بیا ابو سفیان یو آوازو کن وی تاسو با پملو که مسلوی نه ستاسو دا بازی ملو نا من پوزی پری کردی دی غوگونا پریشی بیدی شنڈی پریشی بیدی مسلب اوگی نی وی دا گوری ما ندی کردی دا ادر ما ندی ور کردی خپل فوج تا دا کدا ملو حتک خو دا بیکار کار دی دا جمدو سر مقابل کوا نو دا ملو حتک دا خشی ندی نو دا ما ادر ندی ور کردی چی دا ملو نا ستاسو دا ملو نمونگ دا پوزی پری کردی دی خو گواری خپم پی نیما خپم پی نی نور ادر مانا دی ور کردی او بیوی وی الیوم بی بدرین وی دانن روز دا بدر بدل منگو آگست بل حرف سجالون او جنگ خو دا برقی مثال دی پا برقا دا کوینا کل سوکو براو باسی کل پی سوکو براو باسی خو بدل می دا بدر آگست که دا خبر اکلا دیکھ صحابہ بیا راجم دا خبر کی دلی صحابہ راجم شو چی راجم شو بیا جنگ شروع شو دوبارہ چی جنگ شروع شو نو بیا دا کافر تختی دل چی کس دا کافر شو دا مسلمان ندی شوی بعض خلق ہوئی و خود کی مسلمانانو شکست بندر نا شکست دیتا نوائی شکست چی سوک بیدان پرید اگیتا شکست ہوئی چاچه غنیمت پلاس کے واقعش اغیر تک گٹھا ہوئی نو غنیمت مسلمان گٹھے لے دے میدان کافر اپریخے دے تختے دے لے کافر دی نو فتح دا مسلمان دا کافر ندا چھوے حسر دمرا دا چی مڈی دا مسلمان نزیادی شو دا غیرم دیر مڈی شو تقریبا سلیلش کسان یا دوش کسان دا غیر مردار دی او یا کسان دا مسلمانانو شیدان شو مڈی دا مسلمان نزیادی شو بہادری صحابوں پا کسو نخکار اکلا او دا حضور پاک سرے دا محبت او دا من اظہار سمرا شوئے دے پا دے جنگ کے چیغدر تاوکے
د نبی علیہ السلام د مخ مبارک کې چې دا کما کله کوم وخت نه نوته نو بای صحابه پریشان شو ډیر زیات. یو صحابی راغی حضور پاک ته د الله رسول خیر یوته اغم خیر شروع کړو ایستل الله رسول خیر وته کده خلق وتا صرف دمر خبره د خلی مبارک نه وتلا ولن يفرح قوما قوم شجوا نبيه واغ قوم بچرتم کامیاب نشی جدی خپل پیغمبر زخمی کا دامر الفاظی ہوئی نو چه صحابہ خیرے اکڑے جلدم صحابہ نو حضور پاک تے وی خیرہ و توقع وی ان اللہ لم یبعثنی لعانا وی خدیز خیرہ پخ نمرا دے گئے او پا اغا وقم نبی علیہ السلام دادو اوکلا اللهم اهد قومي انهم لا يعلمون خدای زماره قوم ته هدایت وکړه نه کوي کدی کوی دې نه خپل پیغمبر به غزار کو پیغمبر خودی ته جنت نه راخه د دې خیر خکای د دوزخ نه بچ کای دې خپل پیغمبر باندې گزارو نه کو نه نه کوی دې نه کوي. حضرت طلحه رضی الله عنه دا لاس باندې باندې نبی علیہ السلام نه غشی تم بول دا لاس بینیو او پا دیوانی بیرشی را تم کن کده یو لاس دا لاس شل شو او چه اغا حلقه دا زغری دا حضور پاک دا مخ مبارک نه حضرت ابو بکر صدیق ورغی چه دا تی رو باسم دا کبین وقت تر روانوا نو حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی اللہ عنہ ورمندکلی وی ابو بکر وستالی پا خودی قسمی دا کار ما تا پریده دا خدمت ما تا پریده دا تم مکوا وی خضر آشرات تر او باسا اچھا تر آواتا نو غاخونه و تخپل علم کل نو دا حضرت ابو عبید ابن الجراح پکی غاخونه مات شو غاخونه پکی مات شو اغیر او بستا خود خبر شو بمدینه کی بلاغان خبر شو که دا غسیسا حضور پاک شید شو اواز خود دا اطلاع رسیده لپراپیگندو شو بس زنانه و رامندک حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا بی بیانی را پا من رشوے حضرت عائشہ صدیقی با مشکونہ دا بودا کول او پا من دا بے او برا اولو زخمیان اللہ بے خلقے چولے من دا بے والی او فاطمہ رضی اللہ عنہ رالا چه ده حضور پاک ده زخم ده غبن شی وی نبنده شی نو علی سه با پدال که او برا غشته او اغیب پیچوله وی نبنده دلا نو بیا ده کجور و پوزکه و سوزه او ده اغیب ایره را واغشته او سم خلق بازه وقتی پا زخم بنده ایره چه اگر می ایره را واغشته اغیب پا ده زخم بنده که خوده اغیب سر بیده یو پوته بنده شو یو بی بی ده حضرت حمنه رضی اللہ تعالی عنہ دادا مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ بی بی ده کم جده حضور پاک هم شکل آج سنگر آلن چاوتا وی ویرور ده شید شو وی انا لله و انا الی راجعون چل اگر امک کشو مامالیم پکی شید شو بیا وی انا لله و انا الیه راجعون نو چه لگا مخ کرالا نو مصعب ابن عمر وی خاون نیم شید شه بری نو دیره و جلد وی دا غم بس سوک برداشت کئی وی دا پریده دن حضور پاک سحان لی وی نبی علیہ السلام جم دیر زوی الحمدللہ. یو بلا بی بی دا کلسوم ابن بنت رافع دا غیجی بداستان دی اچھے سنگرال چاوی خاون دے شید شو وی الحمدللہ چھے مخ کرال ویرور دے شید شو وی الحمدللہ او یہ دا حضور پاک سال دے وی ناغ جم دے دے بل سڑے والا مخیل راغے وی پلار دیم شید شوے دے وی دا حضور پاک سال دے وی جم دے دے بل والا مخیل راغے وی زوی دے شید شو وی دا نبی علیہ السلام سحال دے وی جم دے دے خاون پلار زوی رو خاون پلار زوی رو دا سلور کسانی شیدان دی
وی نبی علیہ السلام را تو خائے نو حضور پاک دو خود دا غرغاله کې التا مخامخ ولا له ودریدا وی دا الله رسولا چې ته می جم دیولې د غمونه می ټول ختم شو بیبیانو کې دومره مینه دا مصعب ابن عمر رضی الله عنه او یو سره بل یو صحابی دی عبد الله ابن جحش یو سره بل صحابی دی حضرت حمزه رضی الله عنهم دا درې والا صحابه یو دی دفن دی څلور شهدا هم پکې شته خو یو لویه چار دیواری د پاغه چار دیواری کې دنه دا درې والا صحابه دفن دی حضرت ابو طلحه وی وی عبد الله ابن جحش ماته د شپې نه وی چې ابو طلحه راځه یو دعا ته کده به په امینو وی یو به زو کوم ته په امینو وی ما وی چې ښه نو ایمای چې خدا مخ کې دعا کوم وی وایا وی ما لاس اوچت کړ ایمای چې خدایا سبا می دی یو مضبوط کافر سره مقابله راوال چې ما هغه وی په تورا زار هغه وام یو بل خستړی کو او بیا په زه زورار شم او وی به هم مردار شي نو دی عبد الله ابن جحش وی امین وی بیا ما ته وی چې خدا ما دعا مس زقوم امین به پوي وی دی مو چې خدای سبا می دی یو مضبوط کافر سره مقابله راوال چې زه مو ام امین وی خیو بل ستړی کو او بیا په ما زور او شي مو یو ما شهید کی وی ما وی چې امین وی سار لمه دی یو مضبوط کافر سره مقابله رانا فقد وعمي خدای قبول اقرا وی زب ان ختم امن خطر پتر وال کو کو وی خستړی شو وی ناګه نمو مردار شو وی چې می نظر او کا عبد الله ابن جحش دا او وی دیم نه یو کافر سره ان خطر دی مې چې دا دعا د دم قبول ده او د مام قبول ده وی خیا او مضبوط تکړه کافر سره ان خطر دی هغه هم پتر وای دی هم وای وی ناګه نا په ضرر شو د شهید شو حضرت حمزه رضی الله عنه دریر بہادر اظہار لمبی وقت ہوتا تو تمو کہ مسلمانوں نو پلد رہنا وا دو دنیا کافر مردار کر نو دا عتبہ دالو دا ابو سفیان خدا ہندا دا غی یو یو غلام وحشی نمو وحشی ابن حرب اگر سره خبره کړی وا وک تا زما د پلار بدل واغشتو حمزه دی شهید کړ ذکا حضرت حمزه د دې پلار د حضرت حمزه رضی الله عنه په لاس په بدر کې مردار شو حمزه دې شهید کړ نو تا به په څه طریقه آزادو وحشی وی په خپل رضی الله عنه ستو مسلمان دی وی ما سره وړه نه زګیا و حربا و توی پارا بیگی وی دی په حد کې یو غټ کانی شاته پټ ناستو وی مې چې حضرت حمزه په دې تیرې ده زو په دې گزار کوم مخامخ واغله سګن شو ورته وی ناګان دې زما حواله را وی چې راغی بس اغا اغا نیزګې مې اونی وا او غزار مې په کوونو مې وشتا بعض خلکو په جنگ کې په غشو وشتل کول بعض په دې نیزګې وشتل کول وی مې ورو وشتا وی بس دا سره سا په دې نومو لګېره په دې نوم باندې چې دا نیزه دې شاته وتا نومره تیرو وی ما پسې ګواخو کو خو بس را پریوت اپاقی که شید شو بیا هندر آغلی دا بیخوی دا پلار قاتلو حضرت حمزه ری ظلمی و سرکل پا تاریخ که دوم را ظلم بچر تم چاچا سرنی کلی لکا حضرت حمزه رضی اللہ عنہ سرکل شو یتی پوزا پریکلا شنڈی تی پریکلنی میں وگونی تی پریکلن سترگی تی ویستی او دا سینے والا اشنو دا زړی ته راوست پاره چکونه ولګو اینه ته راوست پاره چکونه ولګو او دا اندامونه په پلی کې واچول امیلې ته جوړ کړ دا اندامونه نا او هغه غاړه کې واچول او غړې دبا حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها چې د حضور پاک ترور دا حضرت حمزه خور دا امراله حضرت زبیر تا حضور پاک او فرمایلو زبیر ورشه مور دی منی که چه دا خو خدا دا خدا دا خدا دیر کمزوری نو که دا خپل روری پا دی حالت کیولی دنو سجد کونشی داری را بحادر خدا ورشه مور دی منی که
حضرت زبیر ورغی او مورت ادری دا وی مور ادری گا اگر خود زبیرم مضبوط تکلا سلیو مور ولدا سی پا دی سینه کی غزار ورک چی دازوی اگر غالو غرزو حضرت زبیر ولی آواز ورکو وی مور نبی علیہ السلام وی چی مور دی منا کا دقا سی ادری دا یا پزان نپوی دا یا دقا سی ادری دا وی بچی ورش روالت نمی موائی چی ما تا پتا دا چی زمان رور سرست شوی دا خبره او که زمان رور روار پا دی یری که چی زمان فریاد و کنو فریاد نکو ما صرف دا رور دا لاش لگی نمو یا دو خبری بسر رکو وی خود دیگه تا پوست کن وی خود دا اللہ رسول مور خمیده سی وی خود پریگی دا چی دارا لی حضرت حمزه رضی اللہ عنہ تیو قتل اللہ سی مخام وقت سینش لیده لی وقت که دلو نشتا پا که اینه نشتا پوز استرگی غوگونا روزی شنده دا نشتا و تا مخام خود ریده لی وی خلق بوی که نن بصفیه دا غم نملشی و نن بڑیر فریادو که رو ری تالزه مبارک باد در آغا لی مبارکی در کم ایده اللہ پا دار که تا دخپل وجود اندامون ٹکلی ٹکلی قربان کرد در یہ قربان مبارک باد در آغا او بیا حضور پاک پاگی دیر دیت خپاو در حضرت حمزه پا دی مظلومیت چی رازو لی محصر شو پیلم اقوالی چی حمزه خخ نکم پا دی میدان پریدم که دا غوخی دا مالغان و دا حیوانات اخری که دا قیامت پر از خلق دا قبرونو نپاسی او زما دا تر دا مالغان و دا حیوانات و دا غوخی دا غی دا ججورو نروزی او دیت خدای جور کی و که پا دی میدان پریدم بیا با خلق پل مڑی نخواخی زکی خواخو صحابو در دیر الوی بہادرے اظہار کردے در دیر الوی بہادرے فقط بے احرد کی وہ وقت کم دے زمان پا خیال باقی واقعی برتے انشاءاللہ العزیز صحابو دا بہادرے پا اندجو مکی انشاءاللہ کہ زندگی اور در دیر واقعی چھے کم مقاصد دی و کم اغراض دی اور کم غرض دا پارا میں شروع کردے دا اب ہم انشاءاللہ درتا آئند جمعہ کے بیان دعا کہ رب العالمین دعا خیر و دعا برکہ زندگی نصیب کی دعا خود تکم شہدہ دی اللہ تابو علوی درجات ورکلی خو منگم سوال کیو خدای پاک دا جنت وی درجات نصیب کردو دعا غی صحابو دا دی قربانو پا برکت بانی دین منتر سیدل دی خدای دا قربانی نصیب کی دعا غی جنون نور کی او کم تکالیف چی دعا اللہ پلار کی دی تیر کردی دعا غی اجرون و برکتون نصیب کی پروردگارت زمان دا دوالو جانو خیر نصیب کی دا حضور پاک رو لیشیوی دین طول امت کی خدای خور کی دم دا فتنو و آفتون و مصیبتون نا پا حفاظت و پا امان کی وساتے مردگان تا دعو کی ایتی رافتہ کی بعضی کسان وفات شوی دی سدناری نو زنانا اللہ دا طول مغفرت نصیب کی رب العالمین اکا سوک مریدان دیتا والا شفا ور کی روح صحتون والا ور کی دا حاجت مند و حاجتون پورا کی او کدا چایو بلتر اروانی دشمنیت رب گلیم اغول پرو باندی بدلے کے پیو یو قدمون لنے کے و جنون راکے او تم دا دین او دا دنیا دا دعال و برکتون و خیریتون و نصیب و گردو لکے آخر وقت کم پخلی دا کریمہ نصیب جلال الہی دلدام دران محترم اولیدون کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 560 نمبر کے صدق شو پدے کے تاسو دا جنگ احد بیان وولی دا دا بتاسو تا پیخور خار کی بیرون کچرے گیڈ اشرف روڈ سلیف فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سیب دا ہر جمعہ تقریر با ہم تاسو تا دا دی دکان نا تر لاسکی دیشی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12 حضرت زید ابن حارسہ رضی اللہ عنہ دے دا حارسہ زوے دے او دا مور او پلانا چا تختو لے آغا زمانہ کے چی بے ماشوم او تختو نو خرصو بے پیو بلدہ غلامان بخرصو